وسلم وخلی جناب مقابل شي لکستوری چه آفتاب مقابل شي هستری کلام کې دل نشي چې د خدای خلی کتاب مقابل شي غلی پاک نبی خانه قتل چې نبی صدیق دوڑا مدینه تورتل مدینه تورتل غلی پاک نبی خانه قتل چې نبی صدیق دوڑا مدینه تورتل مدینه تورتل هغه لویا سخت رضوا د برداشت قبیلا هغه لویا سخت رضوا د برداشت قبیلا پمکا کے پاک نبیتا تسلی حسیلا دبا وطن دوارا پچو جاڑی دل چه نبی صدیق دوارا مدینه تورتل غلی پاک نبی خانه ورکتل چه نبی صدیق دوارا مدینه تورتل مدینه تورتل غار کے کفارون قیام فرمائلو دلت کے صدیق اکبر سہے خمر اونچی چلو غار کے کفارون قیام فرمائلو دلت کے صدیق اکبر سہے مارو چلو دن بیپ دم دردنا د صدیق خدای ختم دن بیپ دم دردنا د صدیق خدای ختم چې نبی صدیق دوارا مدینه تورتل غلی پاک نبی خانه ورکتل چې نبی صدیق دوارا مدینه تورتل مدینه تورتل د خدای فضل کو ترے توکڑلے عنکبوت بندے جوڑے جلدے سارا جلے د خدای فضل کو ترے دل توکڑلے عنکبوت بندے جوڑے جلدے سارا جلے د کفارون اللہ غار سور کے بچ کول
د کفارو الله پاک غر سور کې بچ کول چې نبی او صدیق واړه مدینه دولت مدینه دولت غلی پاک نبی خانه تا ور قتل چې نبی او صدیق واړه مدینه دولت مدینه دولت مدینه خو یو چت شان استقبال مدینه خو یو چت شان استقبال زکور کړو عزت الله رب جلال زکور کړو عزت الله رب جلال ماشومانو خوشالینا تنبولنا گول چې نبی او صدیق واړه مدینه دولت مدینه دولت غلی پاک نبی خانه تا ور قتل چې نبی او صدیق واړه مدینه دولت مدینه دولت مدینه کې ایوب انصاری سره مل مشو دا ایوب کرسنو پټ الله ته جڑا شو مدینه کې ایوب انصاری سره مل مشو دا ایوب کرسنو پټ الله ته جڑا شو محمود وایم د غربت ایوب ډیر زیات جړل محمود وایم د غربت ایوب ډیر زیات جړل چې نبی او صدیق واړه مدینه دولت مدینه دولت غلی پاک نبی خانه تا ور قتل چې نبی او صدیق واړه مدینه دولت مدینه دولت